قرآن مو یاد کړو نندر تکړه ما حافظانو وصیتونه چې غیر منشي دران الفاظ دي تاسو کړې تلاوتونه قرآن مو یاد کړو نندر تکړه ما حافظانو وصیتونه چې غیر منشي دران الفاظ دي بسم الله الرحمن الرحیم د لوی څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د هدیه خیره بنسټ درنو لیدونکو اورېدونکو سلامونه او احترامات مې ومنې هیلهمنده یم چې تاسو ټول روغ جوړ اوسئ د صحت جامه مو پر تن وي ګرانو هیوادوالو تاسو ګورئ چې موږ دریم ناحیې ته راغلی یو د بابوریان سیمې ته چې دلته یو مدرسه دارالعلوم محمودیه چې دلته زموږ خویندو او وروڼه قرآن پاک زده کړه کوي غواړم چې له دوی سره د نږدې نه وګورم چې له کومو ستونزو سره مخامخ دي له موږ سره پاتې شي خپرونه را سره تر پایه وګورئ چې مدرسې نشو فارغ کړو فاحشونه الله او رسول دواړه خوشحال کړی درکوي السلام علیکم خوجانې ګرانو هیوادوالو تاسو ګورئ چې دغه مدرسې ته راغلم او زما تر څنګ هغه ګلالي ماشومان ناستې دي او زما تر څنګ هم د شاګردانو استاده ناسته ده غواړم چې له دوی سره د نږدې نه خبرې وکړم چې دوی د کومو ستونزو سره مخامخ دي خپرونه را سره تر پایه وګورئ خورجانې تاسو که دا راته ووایئ چې دلته څو تنه شاګردان لرئ په مدرسه کې سبق وایي دلته خو مونږ 3 ټایمه درس ورکوو او په هر ټایم کې چې دی مختلف شاګردان راځي لکه بې شمېره د 100 تن نه ډېر راځي او کم نه خورجانې که تاسو دا راته ووایئ نو ستاسو ټایم څو بجو نه شروع کېږي څو بجو نه ختمېږي د سهار 7 بجو نه چې زموږ دغه مدرسه شروع کېږي بس تر ماښام لکه 15 بجې 15 بجې پورې مونږ همدلته یو بس شاګردان ټایم په ټایم رخصت کېږي او بېرته راسي خورجانې که تاسو دا راته ووایئ دلته یوازې ناظره سبق ورکوي که ترجمه هم نه دلته مونږ مختلف درسونه ورکوو ترجمه تجوید تفسیر او ناظره حفظ حسن قرآن در ټول درس ورکول کېږي آیا تاسو له دغه شاګردانو نه فیس هم اخلئ فیسونه دلته خو ډېر زیات شاګردان زموږ غریبانان دي او یتیمان دي هغه کسان چې فیس راوړي هغه د هغې تعداد ډېر لږ دی او هغه ډېری شاګردان دلته چې راځي فیس نه ورکوي خورجانې تاسو دغه ځای کرایه ورکوئ او یا مو خپل دی دا ځای مونږ کرایه ورکوو د دې ځای خورجانې که تاسو دا راته ووایئ تاسو دلته له کومو ستونزو سره مخامخ دي تر څو د هدیه خیره بنسټ هغه د زړه سواندو وروڼه خویندې تاسو وګورئ چې له تاسو سره څه مرسته وشي لکه څرنګه چې تاسو خپله ګورئ هر څوک چې دلته راشي زموږ کمیانې ورته معلومیږي چې په دغه مدرسې کې څه ته مونږ ضرورت لرو د هر څه نه مخکې اول قدم کې تاسو دا چت ته وګورئ چې ورته پاس وګورئ خپله ښکاري چې دا چت به ورڅ وغورځېږي بل چې دی د برقونو مشکل شته دی چې دلته مونږ د برق بندوبست نه لرو او بل چې دی فرشونه نشته دغه مونږ په دې ټوټه فرشونو کې چې دی مونږ خپله مدرسه جوړه کړې ده او دلته ناست سبق لپاره سبق وایو او شاګردان ډېر زیات غریبانان دي همداسې د دوی فیسونه چې دی مونږ ته دومره نه کېږي چې مونږ د استادانو فیس معاشونه ورکو یا تنخواګانې ورته ورکو بل شاګردان یتیمان دي زه غواړم چې دغه شاګردانو سره مدرسې سره د شاګردانو سره هم باید مرسته وشي دوی یونیفورم نه لري پرته د یونیفورم نه چې دوی مدرسې ته راځي بل دا چې زه غواړم چې د خیریه بنسټ مونږ لپاره د اوبو بندوبست هم جوړ کړي دلته مونږ بمبه لرو خو د بمبې اوبه چې دي دغه صحیح اوبه نه دي کله چې شاګردان دغه اوبه وڅښي نو په رنګارنګ مرضونو باندې اخته کېږي زه غواړم چې دلته صحیح اوبه باید دوی ته برابر شي مننه خورجانې زموږ نه مخکې کومه موسسه یا دولت تا سره مرسته کړې نه تر اوسه پورې خو هېڅ څوک دلته نه دي راغلي د مرستې لپاره او ستاسو مننه کوم چې دلته راغلي او زموږ د مرستې لپاره ملا وتړله خورجانې هغه وروڼه او خویندې چې د هدیه خیره بنسټ له لارې تاسو ګوري ورته څه ویل څه پیغام لري لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده چې زموږ دغه مدرسه ډېره کوچنۍ ده او ډېر زیات کمیانې لري
زه د هغو وروڼو خویندو چې د خیریه بنسټ سره همکار دی غواړم چې د دغې مدرسې سره او د دې مشابه نورو مدرسو سره چې همداسې زموږ ستونزو په شانتې ستونزه لري هغه مدرسې هغوی سره مرسته وکړي ځکه چې دلته د الله تعالی کلام لوستل کېږي او د قرآن تلاوت چې دی دا په ټولو مسلمانانو باندې فرض دی نو لازم او ضروري خبره دا ده چې دغه مدرسو سره چې څوک راځي او یتیمان دي غریب خلک دي هغوی سره باید مرسته وشي. مننه خورجانې له تاسو نه. ستاسو نه هم نړۍ مننه کوم. ګرانو هیوادوالو تاسو د دغې استازې خبرې واورېدلې. دلته هغه خویندې چې راغلې دي غواړم چې له دوی سره هم خبرې وکړم. له موږ سره پاتې شي خپرونه را سره تر پایه وګورئ. او داسې څو کړل افغانان ټوټه ټوټه د یو بدن امت شو په جهان ټوټه ټوټه پلمو او داسې څو کړل افغانان ټوټه ټوټه د یو بدن امت شو په جهان ټوټه ټوټه للاسه د ظالمو او غاصبو سرپرستو للاسه د ظالمو او غاصبو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزلنا من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. ګرانو هیوادوالو تاسو وکتل چې دغې خورجانې څومره ښکلی تلاوت موږ ته وکړه. ستړی مه شي خورجانې. ستاسو نوم څه دی؟ فاطمه. فاطمه جانې په څومه سپاره کې ته؟ قرآن شریف مې ختم کړی. حفظ وایم. ماشاءالله ډېر ښه. خورجانې که تاسو دا راته ووایي د دغې مدرسې مشر څخه تاسو رضایت لرئ او که نه؟ او موږ د خپل مشر څخه رضایت لرو. خوشحاله اوسئ خورجانې. غافل شو مسلمان له مقدسو نوامیسو غافل شو مسلمان له مقدسو نوامیسو تخچو کی د جمعات ګوره قرآن ټوټه ټوټه د یو بدن عمر شو په جهان ټوټه ټوټه. ګرانو هیوادوالو د الکوزی شرکت د شکر الله اورو په همکارۍ کې 20 جلده قرآن شریفونه د هدیې خیریه بنسټ ته سپارلي. غواړم چې 20 جلده قرآن شریفونه د خویندو ته ورکړم. له موږ سره پاتې شي ملتیا مو وکړئ. او داسې څو کړل افغانان ټوټه ټوټه د یو بدن امت شو په جهان ټوټه ټوټه پلمو او داسې څو کړل. خورجانې تاسو د الکوزی شرکت لخوا تاسو سره 20 جلده قرآن شریفونه مرسته وشو. څه ویل ورته غواړئ؟ ډیره زیاته مننه کوم د الکوزی شرکت د رئیس او کارمندانو څخه چې موږ سره مرسته وکړه او د لا مرستو په هیله یم خدای ورته جنتونه په نصیب کړي. خدای د دې قرآن شریفونو په بدل کې ورته اجرونه ورکړي. د دې ترڅنګ زه غواړم چې د هدیه خیریه بنسټ څخه ډیره زیاته مننه کوم چې د بېوزلو سره مرسته کوي او بېوزلو کورونو ته ځي همدارنګه مدرسو ته ځي او د هغوی سره ډیرې مرستې کوي. د خیریه بنسټ د رئیس ډیره زیاته مننه کوم چې یو ځل بیا دلته راغلل او زمونږ دغه حالات یې ولیدل او له موږ سره مرسته وکړه. ډیره زیاته مننه. تاسو نه هم مننه خورجانې. ګرانو هیوادوالو تاسو مخکې ولیدل چې دغه خورجانې موږ ته یو په زړه پورې تلاوت وکړو. غواړم چې دوی ته هم قرآن پاک ډالۍ کړم. غافل شو مسلمان له مقدس. تاسو څه ویل غواړئ؟ مهرباني وکړئ. زه مننه کوم چې موږ ته قرآن شریفونه ډالۍ کې راکړه او د خیریه بنسټ څخه مننه کوم.
دا خورجانې موږ ته هم یو په زړه پورې تلاوت وکړل. غواړم چې دا قرآن پاک هم دوی ته هدیه کړم. د یو بدن عمر شو په جام. د دغه خورجانې هم یو دوه درې خبرې اورم چې څه ویل غواړي. د هدیه خیر پرسن څخه ډېره مننه چې موږ ته قرآن کریمونه هدیه بیرته بیا ستا هغه تیر شوی وار، ستا هغه تیر شوی وار، نا کوي دنیا وفا نشته په ژوند اعتبار، ناراضي په بیرته بیا ستا هغه تیر شوی وار، ستا هغه تیر شوی وار. نا بوی بیا دا ځواني نا هغه دوران راځي، دا دنیا دا ارمانی گل باندې خزان راځي، نا بوی بیا دا ځواني نا هغه دوران راځي، دا دنیا دا ارمانی گل باندې خزان راځي. ختم با وجود شستا مرگ دے هر سات تیار. ګرانو هیوادوالو تاسو ګورئ چې د خپرونې پای شیبې دي. غواړم چې په یو څو بیتونو خپله خپرونه پای ته ورسوم. راغلی مدرسې ته ته خبرې د دنیا کوي، راغلی مدرسې ته ته خبرې د دنیا کوي، یا خو غلی کښېنه یا ذکر د الله کوي. قلمه پاسه بسم الله ولیکه، قلمه پاسه بسم الله ولیکه، نوم د محمد رسول الله ولیکه. ګرانو هیوادوالو دا زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته مو وړاندې کړه. تر بله خپرونه چې زه سحر درویش او ما سره د کمره په برخه کې اجمل نوابي تاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم. تاسو په لوی او بخښونکی خدای سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښې چارې الله مو مل شي.